په قرآن کې یو سورت تبارک الذی ورته وی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې سړی د شپې سملی او تبارک الذی اوی او بیا ودشي، نو دا سړی چې مرشي دا تبارک الذی به تر قیامت پورې د ده په قبر پیرادار ولاړی، چې عذاب د ده قبر ته راځي دا تبارک الذی به نه پرېږدي. نو قرآن یوازې د دنیا رای هدایت نه دی، قرآن د مرگ نه رستو بم ستا په قبر باندې پیرادار ولاړی. یو آیات کرسی په قرآن کې ده، الله لا اله الا هو، تاسو ته یاد ده؟ یاد سم شای دیو آیات کرسی، الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیه السماوات والارض وهو العلی العظیم. دا یو آیات، دا یو آیات کرسی چې سړی دیرې له ورشي او پکې اووی، نو څلوېښت ورځې د هغه دیرې نه عذاب اوچت شي. څلوېښت ورځې تاسو خوا دیرو له چې ورشي خو ګډېدو له ځئ. دبلې او باجې پکې غږولي، د چرسونو اډېم پکې لګولي، ارسونه کوئی د دنیا ډمان والا را والی، ادیرو لخو پا آغا لار نزی چه کم لار پیغمبر خودلی. نن د مسلمان ادیری چی دی؟ اغم دمخانی دی. یو آیات کرسی با دیره که اولولی سلوی اخترازی دا آغا دیره نا عذاب اوچت شی. یو آیات کرسی چه ده شپې سملی او او دی ویلا پا ده شپا که بطه نمڑ که دی. یو آیات شپې سملی او دی ویلا پا ده شپا که بطه نمڑ که دی. علماو نکلی دی چه کدی یو سری پا ده شپا که وقت پوری، وقتی پوری. محدثین وایي چې که دې شپه کې د دې سړي وخت پوری، نو یا به د آیات کرسی د سملاستو ټایم کې تهیره شي، یا به داسې حالات پیدا شي چې دی به ونه ویلی شي او د شپې به مړ شي. خو چې د شپې سملې او آیات کرسی دې وویله، نو شپاړه سنی ایمان لرا چې دې شپه کې به تر نه مړ کی. یو آیات کرسی. یو سړی دی لوی دشمن دے دے او د سړی زوی کی گی نا بالکل، سل کرتی یو ٹکے ہوئے اللہ الصمد، قل هو اللہ احد، اور پسی اللہ الصمد، سل کرتی ہوئے او داغ طرف تے چفکا. سلویخت ورز دا وظیفه او که سلویختم ورز گورا سڑی با پخپل راشی و استاد دوست بجور شی، استاخپو تا براش دا دنیا روزگار دی خرابتے و نچلی گی. روزگار دی خراب او نچلی گی، ار منزه پسی یا رحیمو یا کریمو یا رحیمو یا کریمو سلسل کرتی وایا. سلویخت ورزی دا وظیفه او که تو گورا چه ستا روزگار سنگا کی. اکم مرض دی چه داغی علاج پا قرآن کی نیشتا،